السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټی کلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې تاسو مو ریکارډینګ کوو په دې مقام یا دی انګونو کاندې سره په مېری کې چې کوم دې په خوار کې روان یو مونږ د دو انوکاش یو چې دلته کې سس زیونه دی اوس څومره بوده شي وی دي دلته کې میرا دا کنه خوار دی خواړ کې روان یو دی انګونو کاندې نه لکه پول سره لوند دی پر راتاو شو دو مخکې پړو ته دوی لوکا دو روډ چې کوم دی په دی خواړ کې دو وته دی جوړ دي خا پټي دي خوړ کې